السلام عليكم ملګرو ویلکم ټو زما کله کوفی کلان فیسبوک پیج باندې مو یاته ستا په دې مو کارولو لایف کوریج تا د ډاګ اسماعیل خیل په پول باندې زوی داړې ما او دلته کې د ملګرو زوین دی اوسه زفرایا چې کوم نه هغه خپل ملګرو دا سب پروګرام کړی دی نو مو یا دلته کې راغلی او باران هم لګیا شو دغه نیم کسان لاندې لاړو او زفرایا صاحب چې کوم نه خپل وده په خوښۍ کې د ملګرو ته پروګرام کړی دی او موږ تاسو ته دا کوریج کوو امید دی چې ویډیو به مو خوښه شي او دغه دی وګوره دی الله پاک رحمتونه هم وریږي باران شروع شو ښه درنې ورځې راغلي دي او موسم یې شکو او په دې موقع موږ دغه دی ډوک په پول ولاړ یو او باران لګیا دی بس اوس به پروګرام دپاره سیټ اپ برابرو تاسو دا ویډیو ګورئ زما کله کوټه کنن فیسبوک پیج باندې هر ځای کا شبیرا مزه غرور راغلی یو دغه د ملګری دی ټول راغوند دی او سپ ګوړو کې ناس دی راوګه په کې ناس دی بیا یا پکې السلام علیکم د سې کم چې باران دی موبایل باندې او سي مو تر په ټولو کتونکو ته سلام او د مینې ډاک خلوص سلامونه او بس موږ په پکنیک راو دی خو بس انسانو خدای اراده بلوی موجه بلوی بعد اینکه باران شو از انتظار کهو چه باران رو دارین و به اموی اخپل پروگرام شروع کهو و بیره منه نه دیره ها و سلام بانده که ها نور ملگیریم به غده ناستی طول نوستی سلام علیکم نوی یه دلکه دوال سلام بردی کلی بس طول ده دوال سلام ده کوره ده مسافر ده دوال سلام ده خستا موسم ده انجای میل بکایه پکی وسط نه د کیمرې پستر غوښته ویل دي نه مو سره اوسې د غوړ کاورج باندې وړې دي سمون چې ویل به وسنګي سمون ویل چې دا پر نشته او تاسو چې کوم نه یو کاورج دی وو باران دی ګره او ګرمي ډیره و او شته مړه نه پوه چې کوم نه موسم هم شکو دی بل موت کا کوه راوسته ده تو مکه رو زې دراز دی وو دا څنګه مخکې به وي خو هسې نه شي ګوره باران دی وړ مړ نه شي د بشکول بارانونه دي د بارانونه خوړ پاته نه لري دوزې صحیح ګوړه دی په اوچته دی که نه په اوچته دی ښه اسب ته سلام یایه تربور یې کوټلي خور د علي رضا یم ښه اسب ته سلام ته ای باجاره زه رشته باران نشته راتوشه باران لغونه که شروع و ستاب شلو و دا وګوره جی دا بس موی راغلی و دلده که نورزدگل مم جوین شد دوا سلامونه دیر دیر ای داک پول سرای و دلان دی پتی و سر اپلا دیپلا چی تا سیفتی زی گورو و دی علاقان چی کم نه نو پیکنیک پروگرام کرده ده دالک چی کم نه ابل ریزی و دو نخپل و منگرو دی چی کم نه نو ایوا پوٹی ارنج کردی دا ورغو میں بکی دے مو سراو سے کچیر مخ کے سگنلی وی نو مجھ بتاو سر لائف کوریج کو دوینی مو یاد اگر اوس راو رسیدو خو لگدا دے چی باران لگیا شو در خوستا موسم دا زبادس ایڈیو موسم دا دیلی چی گرمی دی روا خدا او گره چی تاکی اسمان دا اگر خبر چی شیوال چی چی تا چی کنی داکی ریزی دی و چراٹ خوب گره چراٹ پٹ دی نورزاد گل ما سلام کئی و علیکم السلام کدی که باران لگه ہے دلتا که سٹاپ شده ده بس اللہ دی آر طرف تا چی کم ده دی رحمتون و برانون او رئی بس کدی که خدا ده چی موسم لجگارمو دغه دی او را دیشکی کوشو حال تا که زان تا خپل پیکنیک سپورت زان تا زی برابرو دایین سابر علی پا که جوین ده ټول ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه او دا ملګري دي څه کوو لګه سامان راولې کړه زارا سا او دا انجنیر دی
زبیر خټک د چې کوم نه دا پیدا د کلام چکار ولګو چکار ولګو کلام تیر پسې خوستا خدای ته په موسم په وای دوه اسی چکر دی پور کلام ته لوړې نو دوی لوګه د کلام نه کلام نه د دوی لوګه خدای می د سره زر کړی خبره دغه خو می خپل سیاد ونه نه کوي ډېر خبره دغه په بل کلام ته کسې ماسه فلال ویلې چې کلام رو ډېر بهره دغه په کسې به بهره نه پرو بسی او بهره نه به ونور به دا شاله به دوند ګوډه دا کول سر دا روډ نه سمې ویلې چې تاسو سلایډ شپاور سپیتی کټ کوي نمره بډونه لګولې زړه مې چې مو دي کی او دا غینې لوا پی ټی آی ولا تا خاپی پی ټی آی ولا تا ملین سی اوسو ولا لم تا غات شیټر غا یو کو فکر یو کو امر پس خدا دا بار سرجان خان پکې سلام کوي اسب ډیری لګی دلی دي پی ټی آی غا بو کې ان شاء الله ټیم بو خلی خورډونه بو جوړ شي خره زه لګونه کې تاسو رور وسې دا ویو شیم به در وسېم نو راوتی یو بس چې کوم ملګری جوائنټ کیږي اغه ته ډېر ډېر دوا سلامونه او دا د ډاګ پول ایریا ده دا یې لاندې په کې وبو بایي خوړ په شکل کې دمره تیزی وبنه دي او پستا زیاده زبردست زیاده دا یې ګوري په کې سیرو سیخه خستا پول ده یې پول سره مې لاندې به وصال ته شو نو مې بي کې راشي چې یال د لاندې نتورک نه وي نو کوشش په خپل کوو چې تاسو ته پورا کوریج درکو کچری نیٹورک نوی بیا په کی ویډیو ریکارډ کو اوبو بیا اپلوډ کو هری جان سلام کوي زرجان خان دوبه نه سلام کوي وعلیکم السلام او اسا پوسین نه او هاز ایت بین رینینګ برادر بالکل جی باران او ایوا شبو وش خو ډیر تیز نه و موسم شه ارمن په کی جوائنټ والا کا ارمن نه څنګه چاله بس ګور تاسو ته مو یو بل ډیفرنٹ زیونه شیو د خټکنومې کله خپل کله کله سلیخونه کله بختې کله شاکوب نن پکې دغه ډاکټر طرف ته راوتیو شهدی رحمان جوین شو او اسمان چې کوم د غرزیږي امکان داره چې بارون بکیږي وای زبیرا زه ته ټلیفون کوم دې بس روي ولا دا روي ولا روي ولا ورته روي ولا کی پارٹی دا کسا عظمت خاطک بالکل جی پورٹی اور کر کوز کا زبیرا کینا وسا مور نہیں ہے بالکل جی دوڑا کی اس میں خیلے سڑک کتنی مرتبہ بنی ہے ندیم ٹیپ کم سڑک دا برا جی دا خوش ماشاءاللہ دا صحیح ہے ٹرک پکی دا غلط پارٹ کی رہتا ہوشو تو لوډینګ کړه چې څه شي راځول نه نور نه پاتې نه لګیا د دې ځای نه کې به دا عمر وبو شړې دي او صبح کار ده ها دا ټرک رول مو به تنه ځون لږ داړې ته کوه ځنه چې په موږ راټان کړي وو تیری نه ورنه دا غړ غړ کوړی پکې چې وړي دا بچې ته وړي د روډونو لپاره او دا زه یو نه بده چې کوم د دلته بو وو چې کوم نه هغه خبره چې منډې به واري دلته کې له جو سیګنل او پرابلم ده ها دو رجی خوستا علاقہ دا زبردست پٹی دی گیر چاپیرا او دلکانو دیدے کہ دا پروگرام آغا کو خدا زو ما خو پخپلا پا دی واجه دا زی خواش نشو چی دا خوار دے اینی ٹیم که باران تیش شو خوار رو تل شی نو نبا دیشکی بی و نبا پریتو نبی و کی دیشی چی مو یا پکی بینو مکت ما دا خو خوار گونه که نده خوار گونه دا خود داشت مخکې زه ته سینو هلته به لوټ شو اسینا چې دیشکی مو مخکې وي مو په پسې شو ته چې هغه د لوټ شو هغه سینو او باران دا حساب دره مو یو چې یاره مو ساس د لالګي مو دې کې او ګټه لهونه کړی تا هغه کو کنه ها نو باران دا وسو نو وات زشت نه ته بل زشت او چې مو په پټی کې ګور اشتا کالته سه لو بجو کنه عالم ما ته نه وې بیا ګوره بیا پوتې کې جی کنه لالګي ندی
کوڑ به ډیر لري پوتې کیږي مناسب دا غاز نه ودی پلان نشي راو دسی راشه پر ریورس لړ شې راشه کنه اوس بشټ نشي دی په راو لګنه باران یو ځلې بیا لګیا شو او دا مو یو لاندې د اسماعیل خیل سره چې کوم دی پول دی پول سره لاندې دی پلی علاقه ده باران یو ځلې بیا لګیا شو ټولو ملګرو ته یې موی طرف نه ډېر ډېر دعا سلامونه د زما کلی کوټلي کلان د ټیم له طرفه